बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वाजिद हाशमी उम्मीद कोम चटोल बखैर په بایننس کې زموږ په چارت باندې په ټیکنیکل انالیسز باندې ویډیو شروع دي درې ویډیوګانې ما کړې دي چې کوم انډیکیټرز دي هغه ټول ما ډیسکس کړی دي په ډیټیل سره چې نه کتري دریم نمبر ویډیو پر رائټ کارنر کې وته سره لینک کې راشي پای کلیک کوي هغه وګورئ نه نه ویډیو نمبر 4 چې دا که یار شي ماته تاسو ویډیو نمبر 3 کې ویډیو چې اوس موږ په کینډل سټیکس باندې actually videos شروع کو هغه کم indicators چې هغه مونږ وویل ټیک دا اوس کینډل سټیکس پنن مونږ ډیسکس کو په دې ویډیو نمبر 4 کې چې کینډل سټیک د سو د دینه مونږ څه کولای شو څونه مطلب په دې کې مطلب څه ډیټا دا ټوټل به ډیسکس کو نن په دې ویډیو کې نو دا ویډیو هم سکپ کوی دا مطلب سټپ بای سټپ وګورئ که څوک ټیکنیکل انالیسس کوي او ځان په ګراف باندې کول غواړي نو دا د غوړ لپاره ډیر لازمي دی ټیک ده ښه نو ایکچولی خپل ټاپک ته زو دا غنه مخکې کته زما په یوټیوب چینل باندې نیو یې نو کایندلی سبسکرایب ما یوټیوب چینل واجد هاشمی پښتو ژبه کې سونم فریلانسینګ ریلیټډ ویډیوز دي او ټول په دې اویلیبل دي راځي اوس ایکچولی خپل دغه ته زو ټاپک ته ګورئ اول ز بایننس سره شم تاسو دا واخیم بایننس باندې دا زله غټ کوم چې دا ټول موږ ته شوش اوکې ښه ګورئ دا چې دی کنه دا یو انډیویډوالي دا زرا زوم کم زوم دا یو سټیک چې دی د کینډل سټیک وي کینډل سټیک کینډل مطلب اگربتی نه مومبتی ورته تاسو وایي که څنګه ورته اگربتی وایو یا مومبتی ورته وایو هغه ته وایي ټیک شو دا کینډل سټیکس دي وز د ټول نه اول څه تاسو بدی فو کما چې بدی کینډل سټیک کې اول منګه مطلب ټایم ډیوریشن هغه کم نور ویډیوګانې کې ما ډیسکس کړی دی اپ دی ټیک شو نو پدې کې دا یو کینډل سټیک نه دی دا اوس پدې کې موږ ته 15 منټو یو کینډل سټیک خای یو اگربتی موږ ته خای صحیح شو و د وی غنټي ودا موږ ته جدا اگربتی خای تاسو په کوم بیا چې پدې کې څه دي صحیح شو دې مطلب څه دی دې کینډل سټیک نه صحیح شو د 4 هور موږ ته جدا خای د 1 ډے موږ ته جدا خای اقا زړی خبرې دي صرف ځان ته یادوي او صرف موږ په کینډل سټیک کې کوم موږ انډیکیټرز ګوري موږ وایو دا یو چې دې کې نه شروع شو دی زلک دا غروالم ګوري دا یو چې دې کې نه شروع شو دی په دې کې چې ختم شوی دی دا یو کینډل سټیک ته صحیح یو چې بدیږي کې شروع شو دی بدیږي چې ختم شو دی بل کینډل سټیک دی دا قشن دا ټول کینډل سټیکس دي دا سړي دا ټول کینډل سټیکس دي د کینډل سټیک وای او ما دا سوي چې دا په غنټو کې په ورځو کې په هفتو کې دا اوس ما دا پتی راوړو ګورئ دا پتی وایو کینډل سټیک دا دا پتی یو کینډل سټیک دی دا قشن دی مونږ د یوې میاشتې د درې ورځو د شپږ ورځو د وو ورځو دا زمونږ مطلب په موږ ډیفرنٹ دی ګورئ دا اوس د یوې میاشتې کینډل سټیک دی په یو میاشت کې زما چې فار ایگزامپل دا یو دغه چې دی کنه دا یو لاین د دې کې شروع شو دی په دې کې ختم شوی دی نو دې ته موږ یو کینډل سټیک وایو ټیک شو دیټس مین دا دې ته کینډل سټیک وایي او دغه ټایم ډیوریشن دی وس د دینه مخ کې کینډل سټیک چې دی مطلب هغه موږ په بل یو شي کې هم دا په لاین کې پس کې په لاین کې ګورئ دې لاین ته ګورئ خو په دې لاین کې یو مسله ده مسله دا ده کنه چې په دې کې صرف موږ ته کلوز پرایس ښکاری او اوپن پرایس موږ ته نه ښکاری اگر که تاسو یې نه دلته دې ډقیږي ګورئ دې ستا ګورئ خدا زه دا ګورئ دې بدل ډقیږي نور موږ ته څه پته نه لګي دې چې تاسو کوی ګورئ دا ډقیږي دا ټوټل موږ دې چې نه پته لګي نور موږ ته صحیح پته نه لګي په دې وجه باندې لاین سبدونه نه استعمال ټیک شو نو دې ته کینډل سټیک وای دا ټایم او یو موږ په لاین کې کو زموږ د لاین سره کار نشته ټیک شو موږ په کینډل سټیکس کې کو ټیک شو په کینډل سټیکس کې وس کینډل سټیکس دي څه یو مشهور خبره ده کنه په انګلیش کې دا ګورئ تاسو بیا په پښتو کې ډیسکس کوي I believe that the future is only the past again just enter through another way another gate صحیح شو دا سوې دا ما په 1 سکند کې راړول لګنه خجاړه کې ګډیر نو بیا سره کې اوس کې 15 منټ وړو نو د دې خبرې مطلب څه شو I believe that the future is only the past again just enter through another gate وی فیوچر چې دی کنه د فاست ننوتلی خو په یو بل طریقه ننوتلی لکه فار ایگزامپل صحیح ګوره زه تاسو اوس ایگزامپل در کوم چې اولد 1980s man like تاسو ته ډیسکس شي man styles okay ګوره 1980s 80s دا خو دغه دي کنه فیشن سټایل پکچرز راوړو څنګه کوی وس ها 1980s ده زي 80s نه 80s نو 19
60s به کوم صحیح شو ګوره اسی تاسو دا خیمه چې پیډ سټایل به کوم سره ګوره اوس ها سیم چې دي کنه ګوره دي کسانو دا ګيري پرېخي دی او دا ویختري کیږي او غټ غټ دا ګیرو سټایلونه دي دا په پاست کې دا قصه وسو په پاست کې دا ګورئ دته وګورئ اسی ازیوم کوي ګوره د دې قسم دا څنګه ګیرو کې دا سټایلونه او ویختې دا سي اړولي او مطلب د یو سټایل به وس ګورئ زه اوس مې چې دا د څه کما 2022 اوکے ګورئ سیم هغه سټایل له خو لګ چینج شوی دی وګورئ لږ څه ورته پکچرز راوړم نو ډیر وراشي ګوره دا قصړې دی ګوره دا قصړې دی خو صحیح کړی دی دته وګورئ دا چې کپ دی دا قصړې دی خو صحیح کړی دی لږ مطلب چینج شوی دی نور مطلب پاست والا کار بیا کړل نو د دې دا ما چې کوم سنټنس په انګلیش کې ویل دي دا مطلب دی I believe that the future is only the past again just enter through another gate یعنی په یو بل طریقه د فیوچر ته نه وتل دی نور هغه پاست دی هغه پاست خو بل طریقه ورته نه وتل غواړي نو دلته کې دا خبر ما تاسو ځکه ایکسپلین کوله چې منګه دا کینډل سټیک په دې وجه باندې ډیسکس کوو چې په دې کې په پاست کې څه چل شوی دی په پاست کې څه چل شوی دی مطلب مخکې لدینه مخکې را موږ چې څه چل کوو دینه مخکې څه چل شوی دی مخکې پرایس کم ځای ته تللی دی نو دغه سیم دا کوم ایگزامپل چې ما تاسو له درکو دغه شان سیم هغه کسانی خو په بل طریقه ورته راځي نو هغه کینډلز به اوس بدل کړو چینج شوی نو موږ به دا ډیسکس کوو ټیک شو نو آی هوپ چې تاسو به د ایگزامپل پوه شئ کوم ایگزامپل چې ما درکو لکه کسانو هغه ګیره او ویخته دي لږ په هغه ورځو کې یو شان دي مطلب یو شان لک سټایل او دیو پس لک اپډیټ کړو را سټایل له پس ورځو کې پاره منځ کې کتا زو لیدلی نو خلکو ګیر او برید په خیال او سټایلونه وای کول مطلب هغه ګرځیدل به دا یو سټایل له اوس بیا زوړ سټایل ته لاړو خو مطلب لګي اپډیټ کو صحیح شو نو دغه شان دی مونږ دا کینډلز لګ اپډیټ کو مطلب مونږ به ګورو چې د مخ کې چل کړي دي نو دا اقی په بیس باندې مونږ څه کو ټریډ لګاو ټیک شو اوس راځو خپل ټاپک ته چې نن مونږ کینډل سټیک خاصه یو پیژنو ټیک ته تاسو ته ډرا کوم ګوره یو یې په سور کلر کې کینډل سټیک څنګه په سور کلر کې ګوره دي یو کینډل سټیک ګوره او دا ټوټل صحیح دا سیټ کی ټیک شو د سور او دا ورز ما الریډي ایکسپلین کړی دي کچا نه کتلی نو هغه تیر ویډیو وګورئ زه اوس بیا وایم چې دې ته موږ سو یو بیرش ورته وایو سورته وایو بیرش مطلب چې په خطر راځي یو لکه تی دلته وتی یو لکه تی دلته وتی ټیک شو دا په سور کلر کې یو کینډل سټیک دې ته کینډل سټیک وایي صحیح وس یو یې په شین کلر کې پس کې په شین کلر کې ولا کې دلته یو دلته دا دلته کې موږ ډکو صحیح شو ټول دې ډکی شین کلر کې ځان په کوی ټیک ته چې بیا تاسو په اسانه کله موږ ګراف ته اکچولی لړ شنو ته بیا تاسو بالکل په اسانه ګورې دا دو کلر کینډل سټیک دی یو سور دی د موږ بیرش وا یو دی شین هغه ته موږ بولش وایو بیرش مطلب چې پرایس پکې په خطر راغلی بولش مطلب چې پرایس پکې فور اتلای چې شوی چې پرایس پکې فور اتلای ټیک ده نو دا دوه قسمه کینډل سټیک دی اول دا وپیژنئ ها اوس په دې کې بل یو خبره خلک کوي وای چې د دې پرایس چې دی کنه هغه اوپن شوی کم ځای کې دی او کلوز شوی کم ځای کې دی اوس ګورئ کله چې سوري چې کله بیرش شي نو دا غیر د دې ځګنه پرایس صحیح اوپن شوی سچل شوی سوري لږ صبر ها چې دا څه ها د دې ځګنه څه شوی اوپن شوی دا کم ځای چې دې ته سوی اوپن دې ته اوپن وای صحیح شو اوپن ټیک دلته کې دا ځای نه دی په دې باندې څه شوی کلوز شوی صحیح سی کلوز شوی صحیح کلوز شوی ټیک شو دلته کې اوپن شوی دی دلته کلوز شوی دی ولې دې شوی دی ځکه دا بیرش دی دا بر د بری نه خطر راغلی نو دا بر دغه شوی دی اوپن شوی دی ولاندې کلوز شوی دی اوس دې دوه ځګونو ته سوی دا دوه چې کم پاتې شو دا او دا دې ته سوی دې ته وایي ګوره دې ځګې ته سوی دې ته وایي هایست پرایس څه شي هایست پرایس څه شي هایست اچ پورته زوري او دې ته سوی دې ته وایي لویست پرایس دې ته به ال وایي ټیک شو نو دا دغه هایست پرایس شو دا لویست پرایس شو زه دا بیا لیکم مطلب اوس صرف تاسو ځان پوه کړئ
وس سیم د دې خو دی کم هغه مونږ بیرش وی اوس بولش کم کینډل چې دی په دې کې ګورئ دلته کې چې دی کنه دغه مخکې کو سوري ها دا چې دی کنه د دې ځګنه اوپن شوی دی هغه بل د برنه اوپن شوی ځکه دا په بره پرایز دی اوپن شوی دی ځګنه دی او په دې ځګ څه شوی دی کلوز شوی دی ٹھیک شو وس د دې دا چې دی دا هایست پرایس دی دا سره هایست پرایس دی دا چې دی دا سره دا لویست پرایس دی ٹھیک شو نو زم چې امید کوم چې تاسو په دې فویدري چې دې څه مطلب دی و کینډلز ما وی یو ته موږ بیرش وایو یو ته بولش وایو په بیرش کې چې دی هغه اوپن کیږي د برینه او کلوز کیږي لاندې ځکه هغه کې پرایس ښکته راځي ټیک شو په بولش کې چې دی هغه اوپن کیږي د لاندې نه او کلوز کیږي بره ځکه هغه څه دی هغه بولش دی هغه پرایس په بره سي ټیک شو زه اوس تاسو له اگزامپل درکوم د دې صحیح زه وایم چې دلته کې زه او ولیکم او د اوپن لپاره صحیح شو های د هایست لپاره لو د لویست لپاره سوري لو د لویست لپاره او سی د کلوز لپاره کوم ځای چې کلوز کیږي زه اوس وایم چې دلته کې یو کینډل دی دا کینډل زه روانم دا په زیړ کلر کې زیړ کلر کینډل نه خو دا زه روانم ټیک شو دا ما راوغه سو دا یو کینډل دی دې زه تاسو په اگزامپل پوه کوم دا یو کینډل دی ټیک ده یو لکه دې سره غلا یو لکه دې سي تل ٹھیک شو دا کینډل دی وس د دې کینډل چې دی کنه زه وایم چې د بولش دی مطلب په بره خطل دی صحیح شو نو د پرایس اوپن شوی دی دلته کې د 100 نه د سنه د 100 نه اوپن شوی دی نو اوس په دلته کې د مخامخ سوري کوم چې د دې پرایس دی هغه د اوپن شوی دی د 100 نه ټیک شو ول د دې پرایس کلوز شوی دی په سمانی په 200 باندې کرا فګر صحیح صحیح شو نو کلوز شوی دلته کې زه په دې توري کوم چې کلوز شوی دی په 200 باندې په 100 باندې په 200 باندې ټیک شو ها وزم چې د هایست پرایس چې دی کنه هغه 220 دی سوري هایست پرایس چې دی هغه سره دی اخرنه تل 220 پورې سو پورې 220 پورې هایست پرایس 220 اوس برته خاصه شوي زما د لویست پرایس چې ټول کم چې دا کینډل راغلی هغه سو پورې راغلی هغه زم چې د 90 پورې راغلی سو پورې د 90 پورې زم چې لویست شو 90 شو وری اوس دا ډیر زیات کلیر شو زم وری کلیر ټو یو مطلب دا قردي فینومینا دا ټیک شو اوس تاسو په دې پوه شئ چې هایست لویست او مطلب اوپن اینڈ کلوز دا څه ته وایي ټیک شو دا د دې خبرې شوې صرف دا خبره پکې کنفیوژن ده چې مطلب بیرش کم سور کینډل چې دی هغه د بری نه شروع کیږي اوپن بره او کلوز لاندې او په بولش چې دی هغه اوپن لاندې او دغه چې دی کلوز چې دی هغه بره ٹھیک شو دا خبرې شوې اوس دوه خبرې پکې نور کوم ان شاء الله تعالی په نیکسټ ویډیو کې او بیا زه کوم د دې هغه کم ټایپس چې دی هغه وایو ټیک ده چې څو ټایپس دي د کینډلز دا بیا په څو قسمونو کې جوړیږي اوس ګورئ چې یو کینډل په څو قسمونو کې جوړیږي صحیح شو یو خو دوه دا قسمه شو چې یو سور دی یو شین دی دا صحیح شو سور ته موږ بیرش وایو شین ته موږ بولش وایو اوس دوه خبرې نورې پاتې شوې چې د دې کینډل مطلب دغه څه ته وایي زه دا لږ داسې کومه سوري ها ٹھیک ده اوس ګورئ دی کینډل دا ځای نه دی ټوټل زدا بل کلر روانم ښه چې تاسو کنفیوز کیږئ نو دی کینډل ټوټل دا نه دا کم ځای چې دی دا ټوټل دی ته موږ په انګلیش کې وایو باډي سور ته وایو باډي او باډي خو تاسو سم پیژنئ باډي د انسان دا کوم باډي چې یا د څه شي چې کوم سټرکچر یې هغه ته موږ باډي وایو نو دی ټوټل څه کې ته موږ وایو باډي ورته وایو سور ته وایو ګور ودرې خاص دی ته ټوټل دا کم دی ټوټل ته موږ څه وایو باډي ورته وایو باډي اوکې دا باډي وایو اوس د دینه د لکۍ چې ودی دي کنه د لکۍ دې ته موږ سوای دا لکۍ نه دا لکۍ چې ودی دی دا او دا یا د دینه چې دا کوم ودی دا او دا دې ته موږ سوایو دې ته موږ په انګلیش کې وایو څه شی ویک سو W I C K ویک څه ته وایي دا پراپر ورډ دی د انګلیش ویک هغه موږ په خا زمانه کې لاټینونه یادم شي په لاټین کې چې کوم اگربتی پرته هغه ته ویک وایي ٹھیک ده کم شي چې مطلب هغه اور بر راخی جاي هغه ته ویک وایي تیل ځان ته بر راخی جاي نو دې ته ویک وایي او دا کینډل دی واقع شان ویک سي دي او دې ته یو ویک وایي او سوق دې ته بل یو نوم وایي هغه ځان سره یاد ساتي چې شیډو of the candlestick صحیح شو candlestick shadow of the candlestick خو تاسو ویک یاد وای بر دغه لکۍ ته موږ ویک وایو دی باډۍ ته موږ باډي وایو ٹھیک ده
او یو ورته لکه ته موږ شیډو اپ کینډل سټیکس هم وایو ټیک شو. نو امید کوم چې تاسو په دې فینومینا باندې پوه شئ چې دا څه قصه ده، مطلب دا کینډل ولې داسې راځي. اوس راځي اکچولی راځو دلته کې چې دلته چیک کو هلته ما تاسو وختي خولې مو وګورئ هغه قصې دي څنګه وایي رسونه لکه ودی رسونه نه دی وتی په دې هم خبره کوله رسونه ولې ودی رسونه نه دی وتی دا څه خبره ده. نو دې باندې هم پوه کوم دلته کې مو پوه کوم. ها ګورئ دا کینډل سټیک نه دی زه دا لګوړې دا څه کومه دا ډراپ په دې کینډل سټیک خبره کوو ټیک شو. ها ګورئ دې کینډل سټیک ته تاسو ګورئ د دې لکه ای دا پرمیټ زوس چینج کما زه دا وړم دی دا به زه کوم داسې د دې لکه دا ده ټیک شو. 1 منټ ما تر کال دی دا زه ریسیو کوم. ګورې دا لکه دې لاندې راوتې را ټیک شو دې ته موږ ویک وایو دغه بره چې کوم وتی دغه ته ویک وایو دا منځ چې کوم دی کنه دې ته موږ باډي وایو ټیک شو دا باډي شو. وس نیکسٹ به ان شاء الله تعالی زه په دې خبره کوم ته سمای زه په دې پوه کوم خو زه په نیکسٹ ویډیو تاسو پوه کوم او زمالو ګټه مطلب کال لاغه هغه ته ورځم. نو ان شاء الله تعالی نیکسٹ ویډیو چې زه کوم په دې کوم نو هغه په ټوټل د ټایپس او په دې باندې پوه کوم چې څونه لکه وتی ولې دې څونه نه دی وتی. نو وی ویل ډسکس اٹ ان شاء الله تعالی ان ویډیو نمبر 5. سو ټیک کیر اف یور سیلف. الله حافظ.